له سهاره تر ماښامه دا ډله خلک د همدې لویې ویالې په غاړه په دې تمه ناست وي چې څوک به راشي او دوی به د کار لپاره بوزي تر څو د بېګا لپاره کور ته پرې څه یوسي. خو نن یې له شلو ورآخوا بل ماښام روان دی چې د کار پیدا کېدو هیله به یې سبا ته پاتې شي. دوی وایي چې اقتصاد یې خراب دی، کارونه یې نشته، په ښار کې خوراکي توکي قیمت شوي او کورنۍ یې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. تقریبا شل ورځې کې موږ بیخي کار نه دی کړی، هیڅ کار وضع خراب دی. من مدت نه مو مشه کنجا آمدم برای کاروبار و تقریبا یک مو مشه که خیلی کار ما خراب است. ما خود ما دوم روز است که چوک می آیم و می میرم اینجا اتاق گرفتم 2000 پک کرایه مودم و کاروبار نیست. کرونا که یک برادرم فوت کرده یتیم هستم، پیش من از خانه خودم تقریبا 17 نفر خانواده دارم. بجوز کارگری امید خدا دیگه چیز دیگه نیست. تقریبا من دولسم ورځ دو په چوک ولاړ یم او څوک نرسی چې مونږ کور ته بوزي او که کور ته مبیا یا داسې 15 منټه کور وي 100 روپۍ روکې رسختوي. ستونزه خو دا ده چې پیسې نه وي، مطلب د کندور قرضه نه کوي او کاروبار نشته، دا مشکل. تر څنګ یې ځینې بیا داسې لکه دغه سپینګیری بابا چې د ژوند ډېر کالونه یې شاته پرېښي، خپلې لاسي کراچۍ ته یې د ناامیدۍ ډډه لګولې او د بېګا لپاره د څه پیدا کېدو سوچ کوي. دا عمر خوړلی سړی او یو بل کراچۍ چلوونکی وایي چې نن یې تر مسپښینه 40 افغانۍ ګټلې چې دا د کورنۍ څه بلکې د ده د نن ورځې خرچ هم نشي پوره کولی. نن مې 40 روپۍ کار کړی دی خو دا ستونزه ده چې کور نشته، نو دا به 40 روپۍ نه خو خالي خپل خېټې خرچه ده. دا خو نن به مې تقریبا کاروبار خو په ټاپو والا درېدلی، نن به مې 40 روپۍ ګټلې. خو بیخي زیاتې ځکه چې هر شی ګراني زیاته ده او مزدوري نشته. د کور کریاب سره روانه درپسې هو د کور 3000 روپۍ د کور پرې کوم او مزدوري نشته. دوی وایي چې نوی نظام د ورته کارونه پیدا کړي تر څو یې اقتصادي ستونزې تر یوه بریده حل شي، که نه د ژوند وضعیت به یې لا پسې خراب شي. مدر امید از خدا داریم، فقط کار برای ما رو زمینه مساعد کنه دیگه هم مشکلی نیست که فقط کار پیدا شود. مونږ دا یوی چې مونږ ته کاروبار پیدا شي نه غوښتنه مو ده. اوس مقصد کار پیدا کړي، د کار مونږ د خپل د کار وږي یو. غوښتنه مو دا ده د حکومت نه، د دولت نه، چې د نړیوالو سره اړیکې کېږي او مونږ ته مزدوري پیدا شي او هر شی ګران دي چېرته ارزانه شي. باید یاد کړو چې افغانستان کې تیرو جنګونو خلک له زیاتو ستونزو سره لاس او ګرېوان کړي، که زیاتو پکې ژوند او د بدن غړي له لاسه ورکړي، خو ځینې بیا په اقتصادي بڼه دومره ځپلي دي چې د بېګا لپاره هم د خوراکي توکو د رانیولو توان نه لري. اوس چې افغانستان باندې نوی نظام حاکم شوی، جنگ او جګړه نشته، نو خلک یې راتلونکي ته هیله مند کړي دي چې تېره ورځ په جنوا کنفرانس کې هم د ملګرو ملتونو سره د افغانانو لپاره له 1 میلیارد ډالرو د زیاتې مرستې ژمنې شوي دي. اسلامي امارات هم ویلي چې د بېوزلو لاسنیوی به کوي او هڅه به یې دا وي چې د دوی ټیټ اقتصاد ته ځانګړی پام وکړي.